السلام علیکم. زه یم محسن خان. نن یو ځلې بیا ستاسو په درنه خدمت کې زه حاضر یم. نن به مونږ خبره کوو د قربانۍ د څارویو متعلق. نو راځئ قدرمنو زنګه دا ویلاګ تر اخره وګورئ. د بریکوټ میله یو ځل بیا آباده شوه. کومې ته چې د خواوشا علاقو نه بیپاریان څاروي راولي او د مختلف علاقو نه کسټمر راځي او د دې نه ځانه ښکلي او درانه څاروي په هر کال بوځي. ناظرینو دې ځله د بریکوټ میله د بریکوټ په چینوګانو بایپاس خوا کې ولګېده، کوم چې د تبلیغي مرکز په خوا کې ده. ناظرینو دا میله په یو بهترین ځای کې وتی ده او لوکیشن یې ډېر ښکلی دی. د روډ په خوا کې ده. د دې خواته ډېرې ښکلې چینې دي، څاروو د اوبو د څښلو لپاره مختلف قسم په دې کې هر شی موجود دی. ناظرینو په دې لړ کې ما ستاسو دپاره د څاروو نه مختلف کلیپسونه اخیستي. غواړم چې دا کلیپسونه تاسو زموږ په سکرین باندې وګورئ. ناظرینو دا میله د بریکوټ د بایپاس بالکل په خوا کې ده، کومې ته چې تاسو په اسانه راکوزېدی شئ. ناظرینو دا څاروي ته زنګ سره وکتل او مخکې به موږ تاسو ته ډېر خوندور او درانه څاروي ښیو. زموږ سره زموږ د سکرین په پاڼه باندې اوسئ. ناظرینو دا څاروی وګورئ او ډېر دروند څاروی دی. د دې د مالک په وینا سره هغه وایي دا به په 3 او 80,000 روپیو شي، کوم کې چې به بیا نوره بیه هم کېږي.
د مالک په وینا سره د دې سکې وزن 5.5 من دی. ناظرینو څنګه چې تاسو وکتل په دې ټایم کې د بریکوټ د میلې د څارو تعداد ډیر کم دی او ورځ دوه کې به دې ته په مختلف ځایونو ورته بېپاریان ښکلي او درانه څاروي راولي ځکه چې د بریکوټ میله ایله پرون شروع شوه. انشاءالله په ورځ دوه کې به د بریکوټ میله فل جامي. څنګه چې تاسو ګورئ په دې کې ډیر مزیداري او خوندوري چینې دي هم د سیل ځای دی او هم په دې کې به درته ډیر ښایسته ښایسته څاروي میلاوي. ناظرینو تاسو څنګه ویلاګ وکتو امید ساتم چې دا به ستاسو خوښ شوی. په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان.